جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. وعن عبد الرحمن بن أبي ليلى قال كان زيد بن أرقم رضي الله عنه يكبر على جنائزنا أربعا. دي وي زيد بن أرقم رضي الله عنه زمونغ پا جنازو باندي بسلور تكبير بي. وإنه كبر على جنازة خمسا، يو پيري پا جنازة پينزة تكبير وي. فسألناه نمونغ تينا تپوسو كچه داده ولي، فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكبرها. وی پیغمبر پاک به ام کلا په جنازه باندې پنځه تکبیر وی. د دین یو مسله ثابت شو او غدا دا چې دی خو سلور او کله په کې پنځم کړی دی. خدا دا چې اتفاق د سلور واړو مذهبونو په سلور دی ګوره، تر دې چې اهل حدیث حضرات ام سلور تکبیر کوي، یعنی یہ مذہب نہ منی وہ تکبیرو نہ سلور کہی پتے کہ نو سب پنجم مذہب ام و سارے متفق تھے. اب پنجم مذہب دیکھا نو ٹول پدے متفق دی جس سلور تکبیر دی، اگرچہ پدغ سلور و تکبیرو کے بوائیو سا نو دے کے کوئی اختلاف تھے. نو دے بازی پنیز بانے پکی سورہ فاتح ہم شترے زمان پنیز پکی نشتا خود دی خو سلور تکبیر او دل تک دا پنجم تکبیر دا چته یو پیر پیغمبر پاک کړی دی او د پاغه باندې عمل وکړه. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یو عمل باندې عمل وکړه صرف د دې لپاره چې رسول الله یو پیر دا کار کړی دراشه په دې باندې عمل وکړه. او دا د صحابه په منځ کې مروج نو د دې وجې نه خو هغه تپوس وکړه چې دا پنځم دی ولې وکړه. کچره دا عام وی او ټولو خلکو کولې نو بیا خو دې تپوس ته اړوجت نو بیا خو هغه وی چې بس عام دغه کار دی ټول خلک یې کوي. نو فسألناه مونږ دینه تپوس وکړو. دا تپوس دا مشعر دی په دې خلکو کې پنځم تکبیر نو خو یو پیر پیغمبر پاک کړی دی نو زید ابن ارقم دا غیر اتباع کوله. ښه نو که تام وکړو نو کافر نه شوې، خو بد دونه قدر کار دی چې د امت د اتفاق نه دا کار خلاف دی. سلور تکبیر بیا پنځم کې به وی سر چی شي بابا کې وی. وعن طلحة بن عبد الله بن عوف رضي رحمه الله قال صليت خلف ابن عباس، ماذا ابن عباس پس شات منزك على جنازة فقرأ فاتحة الكتاب، أغا فاتحة الكتاب فغيك، فقال لتعلموا أنها سنة. ويدا كار مزك وكا چتاسو تپتا ولگي چدامي وسنت ته. ايه دو قسمه خبرې ښه یو دی، داسې معنی نه ده چې تاسو ته پته ولګي چې ام دا سنت ده، بلکې دا معنی ده چې تاسو ته پته ولګي چې دا هم سنت ده. دې دوړو خبرو کې فرق شته لکه یو ښځه یې که نه یو ښځه یې نو خپل خاون یادوي، خاون ته وایي وایي هم ته زما خاون دی. دا یو شان خبره اوس کې دې پدې ته داسې وایي چې ته هم زما خاون دی. دا خبر الټه شوه، مطلب دا بلا شي یو پکې تمې نه دا شان دا ده چې تاسو ته پته لګي چې هم دا سنت ده. دا معنی نه ده، بلکې دا معنی ده چې تاسو ته دا پته لګي چې دا هم سنت ده. نو پتہ ولګی چې بے دفات ہے نم سنت تے او سر دفات ہے نم سنت تے. نو احناف کے چې کوم محققین دی نو غی دا سی ویل دی چې فاتحه ویل پکې ناروا نه دی، خدا به بطور دعا وې دعا. نو دعا د پاره خو فاتحه ویل شي په پتا وې شي او شوم پکې ویل شي. او دا سدا سدا کوپر اسلام جنگ نه دی. ښا نورې مسلې را روانې دی د کوپر اسلام جنگ. اوس وخت کې امت مسلمه ته د دې خبرو ضرورت نشته چې په دې خبرو سړی مناظرې وکړي چې فاتحه پکې وایو که نه وایو.
اس مونږ د دې دور د دجال سره په مقابله کې یو. او طالب او مولا هغه د زمانې د دجال سره په مقابله کې دی. ا دجال اکبر خو به وروسته راځي، ا بټا هغه به چېرته وروسته راځي، خو د هغه فتنې خو په موجوده دنیا کې موجود دي، په مختلفو شکلونو کې ستاسو مقابله هغې سره ده. دې سره نه ده چې لاس به برک اوچتو کښکته ساتو او لاس به پسینه تړو او که په نوم بیکدو. که دې خبرې ته څوک تیار یې نو زه پرضا خبره کوم، ښه که دې خبرې ته څوک تیار یې نو دلته سبق وایې. او کله تاسو دې ته خوشحالیږئ چې استاذی به په دې باسونه کوي چې لاس به بره تړو که ښکته به تړو، امین به په تیزه وایو که په مزه به وایو، شل ورځې به په دې باسي، زه په دې باسونه نه کوم. که چا په تیزه امین ووي ام مونځ کېږي، که چا په مزه ووي ام مونځ کېږي، که لاس چا په سینه وتړل ام مونځ کېږي، که په نامه چا لاس وتړل ام مونځ کېږي، که چا لاس لاندې ځوړند کړ ارسال د امام مالک ام مونځ کېږي. زموږ جګړه دې سره نه ده، زموږ جګړه د وخت د دجال اکبر سره ده. دا ټول ټیک دی، ټولې طریقې د پیغمبر د خدای نه ثابتې دي. چې کم سړی وایي چې امام پسې شاته فاتحه ویل پکار دی، دیم ټیک وایي، چې څوک وایي نه دی ویل پکار دیم ټیک وایي. هر سړی دی دا مطلب نه چې دې کله یو کوه کله بل کوه، خو دا ټولو خپل رایه ده، دا هر چا خپل دلیل دی. پیش وی بابا نو فاتحه ویل زموږ په نیز ثابت دي د دعا په رنګ کې. ہاں چونکې یو مسلک زموږ دا دی چې فاتحه پکې نشته، دا خو یو مړي ته دعا کول دي، نو د مړي دعا پکې ویل پکار دی. او بل دا چې د دا وضاحت د دې دپاره وکړه چې عام طور په صحابو کې دا معمول نه و چې فاتحه به پکې وي، ځکه چې بیا هم هغه شان خبره ده چې که معمول دا وي، معمول دا وي، نو بیا خو به پکې دې خبرې ته دې وضاحت ته حاجت نه. اوس چې د ماښام مانځه کې امام سورې فاتحه وي، نو څوک ترې تپوس کوي چې استاد سورې فاتحه دې ولې وي، خو معمول دی خلک خلک وي. خو دا چې دا وضاحت وکړو نو پته ولګېد چې مخ د دې نه مخکې معمول نه و، خلکو نه وې پکې سورې فاتحه، او ده پکې ناشنا کار وکړه. نو بیا د هغه خپلې خبرې وضاحت وکړه چې دا مې ځکه وکړه چې دا هم یو سنت دی. وعن عوف بن مالک رضی الله عنه قال سول الک، دا تبلیغیان ډېر تکړه دي. ښه یو سړی و عبدالاحد نوم یې، زما یو ځای کې سبق وی، نو زمونږ یو ماما وغه هلته کې مدرس و، ډېر تکړه سړی و، ډېر تکړه مولا و، شیخ الحدیث صاحب شاګرد و، زکریا صاحب، او د ډاګې بابا کلاس پیلو ښه په یو کلاس کې سبق وی. نو هغه هغه مدرسې والا هغه له په طور خدمت ورکړی و، هغه سړی عبدالاحد، نو هغه له به څه چیمه کوله او دغه ماغه کنه. نو ما سره هم دغه جوړ شوی، نو ا تبلیغي مو هغه کسه او سره غیر مقلد و. نو ما ته ورځ وی چې امیر صاحب لکه دا شیخ و، ته امیر صاحب مې شیر وزول هم دی او غیر مقلد و مې. نو هغه ما ته وی چې نو پس په دې سره دغه شو، اوس دا زما د نیکه دی توبۍ، زه نه مناظرې کوم نه دغې قایل یم، خو دا خو بسه الک کومه که نه. نو ما چې ورسره لږ شان دغه شروع کړه، نه ماته یره یو کار به وکړو، داسې کار به وکړو چې دواړه بسې روزې له لاړ شو، مې خیال لنډو شو څه چل به وشي. وایي زه به بیان کوم او ته به اعلان کړې ماښام. نو چې اعلان کوي تبلیغیان نو چې پاسي نو څه وایي، الله مو بخښه، یو ضروري اعلان وره زمونږ استاسو او د پورا عالم کامیابی د الله په حکمو الی آخره. نو میخه نو څه وایي، ته به اعلان داسې کوې چې الله مو بخښه، یو ضروري اعلان وره زمونږ استاسو کامیابی او د پورا انسانیت کامیابی د الله په حکمونو او د امام ابو حنیفه په طریقو کې. که تا دا اعلان وکړه زه حنفي کېږم. خو ته خو به اعلان نه کوې چې د الله په حکمونو د پیغمبر علیه السلام په طریقو کې ده کنه. مې او دا خو نه شي کېدی چې امام ابو حنیفه یاد کړم. ته چې پیغمبر پاک یادې، نو زه خو هم تقلید نه کوم، خو د امام ابو حنیفه نه کوم، د پیغمبر پاک خو کوم. بس ما مو ته څه ویل چې نه ته غلط یې.
نو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ مونگ مقلدین یو خا دا تقلید دا دائرے نمنگ بار نہ وزو خدا کے دا مطلب نہ دے چہ دا نور غلط تھی بس بس صرف مونگ ٹھیک ہو دا باقی ٹول خلق پہ غلط ہے دا کار غلط تھے بولے خا دا اللہ پاک دا خپل پیغمبر سره ډیر زیات محبت ہو نو خدای پاک دا خپل پیغمبر ہر آیا و ادا په دنیا کې جاری او باقی ساتل نو دا امامان پیدا کړ اختلاف پکې پیدا کړ پیغمبر پاک کله لاس په سینه تړلې دی کله خطه جوړن کړل دی کله په نامه تړلې دی نو خدای پاک ټولې طریقې دنیا کې جاری ساتلو د پاره دا امامان پیدا کړ چې یو کسې پیدا کړی نو خو به یو طریقه باندې عمل کو نو هغه نورې طریقې خو به د دنیا نه بیا فوت کې دی عوف ابن مالک وای پیغمبر علیہ السلام جنازہ وکړه فحفظت من دعائه وهو يقول پیغمبر علیہ السلام دا دعا نما دا خبر یاد کړه اللهم اغفر له خدای دې مړی ته مغفرت وکي وارحمه او رحم پہ وکي واعف وعافه واعف عنه واکرم نزله یو نزول دی او یو ضیافت دی په دې ځان پیکا قرآن شریف کې دوړه راغلی دی نزولم من غفور الرحیم نزولم من غفور الرحیم او بل طرف تراغل دی وهل اتاک حدیث ضیف ابراہیم نیو نزیل وی ایو ضیفی ملمچ راشی او تو تبار ولاړ د کورنا او غد سورلین را کوشی او ته استقبالو کی دغه سات کی دی نزیل لخه او چې کور تراشی بیٹک کی کینی یا کور تراشی او بیا پکټ تبرخ پی اوخیږي او ته په بلستن راواچه په دې روزو کې نو بیا ضیف ته چې کله وته خوراک کېږي نو چې کوم خوراک به عربو خپل میلمتا په دروازه کې بار پیش کو چې هغه به عموما دو سیزونه پی او کجوري نو دغه خوراک ته نزول وی او چې کوم به ورته بیا په کور کې دننه به وته پولو پوخ کنو هغه ته ضیافت وی ښه هغه ته ضیافت وی نو و اکرم نزله خدای د نزول ډیر بهترین کې مطلب دا چې دې کله د جنت په دروازه در نه نوځي نو هغه په استقبال کې چې کوم خوراک ته نو هغه ولا بهترین ورکه دا مطلب دی و وسع مدخله او فراخه کې د داخله دوزه ان جنت دروازه وغسله بالماء والثلج والبرد او دې په اوبو باندې او په غلې او په اور باندې وینځي دا ځکه چې گناهونه دا سبب د جهنم دی گناهونه سبب د جهنم دی د اور دی نو چې څونه اوبه یخی نو دونه په اور زر مړ کیږي نو دا ځکه اور یو ته یاد کړی ده ونقه من الخطایا او دې پاک کې د گناهونو نه کما نقه ته ثوب الابیض لکه څنګه چې ته پاکوې سپینه کپڑا مې نه دنه سید خیرونه و عبدل هدارا خیرا من داره او دل په بدله کې ورکی کور بهترین دغه کور د دنیا وینه د دنیا کې دغه کم کور دا غینه ولا بهترین کور ورکه ظاهر خبره دا جنت کور خپل شان دي و اهلا خیرا من اهله او اهل دغه اهلنا و زوجا خیرا من زوجه او خزا دغه خزنا بهترین دلته کې یو مسله ده هغه دا چې زوج یاد کړی داسې نه دی ویلی چې و امرأتن خیرا من امرأته د هغې وجه دا ده چې که دا مړې ښځه وه نو بیا به هغه ښځې له ښځه ورکوي نو امرأه نه دی یاد کړی زوج یاد کړی د زوج اطلاق په سړیم کېږي په ښځم کېږي نو که ښځه مړه شوه او هغې ته دوا کې نو هم زوج ووایه نو زوج خو جوړې ته وایې ادویم پیش وی کنه نو د خزه لپاره خاون زوج دی د خاون لپاره خزه زوج دی نو که خزه مړه شو نو هغې لپاره هم زوج ټیک دی اگر سړی مړ شو د هغې لپاره هم زوج ټیک دی چې امرا او نو هغه سړی سره جوړیږي خو ښځه خو بیا نه جوړیږي د دې وجې نه د قرآن ترجمه چې کې نو ولهم ولکم فیها ازواج مطهره اورا ازواج نو دا ازواج د دې لپاره ویلې دي چې د ښځو لپاره خاوندان او د خاوندانو لپاره ښځې ځکه چې زوج جوړې ته وایي جوړه څه ته وایي جوړه داسې دوه سیزونو ته وایي چې هغه د هغه یو تکمیل په هغه بل کېږي ښه زوج دې ته وایي بس خبره خلاصه شوه جی زوج دې ته وایي چې هر هغه دوا چې هغې کې د هغه دویم تکمیل په دې لومنی کېږي د لومنی تکمیل په دویم کېږي نو د ښځې تکمیل په سړي د سړي تکمیل په ښځې نو دوه سړي خو نه دوه ښځې هم نه
الکه یو جوراب چې سړی چولی بلې نه چولی ونی ښکاریخه چې یو بوټ په خوې بل نه ا بازار کې روانه ولی ونی باندې ښکاری نو دا ځکه چې دا بوټان دا جوړه ایو د بل نه مغیر نه مکملې بس نو چې کوم سيزونه دوی ایو د بل تکمیل کوي زوج هغې ته وایي چې کوم شي خلک یو اخلي هغې ته څوک جوړه نه وایي ښه تا زندګۍ کې رولی چې یاره یو جوړه موبایل یې اخلم داسې څوک وایي هغه بس یو کافي دی که نه خو جوړه جورابې خلک وایي بس راځه اوس وأدخله الجنة وأعزه من عذاب القبر ومن عذاب النار وفي رواية وقه فتنة القبر وعذاب النار حتى قال حتى تمنيت أن أكون أنا ذلك الميت ودون دواغان غمري توقلت زما أرزو پیداش و چهره دا مل زوين و خبوا وعن ابي سلمه بن عبد الرحمن انه مونغا اصل کې یو دواز او تکړه دا بس اقا پاغه جنازه کې وایو نور دواګانې چې دا کم حدیث کې راغلي دا ټوله ویل په کار دی ښه صرف هغه باندې اکتفا نه ده په کار الله مغفر لحینا و میتنا هغه هم ثابته ده رابه شي دی کې خدا دا چې صرف هغه اکتفا نه ده په کار نور دواګانې دي لکه دا چې تیره شوه جنازه خو د دعا نوم دی او زمونږ د مولیانو چونکې هغه دعا ځکه منتخب کړی دی چې ضمایر نشته ښه نو چې ښځه مړه شي نو بیا به ورته ها راجے کې او چې سړی مړ شي نو ورته به هو راجے کې نو بیا به دا خلک فرق نشي کولی دا عوام خلک نو راشه داسې الفاظ ولا دغه کچې هغې کې به د ټولو دپاره یو شانې نو هغه خیر ده که عوامو ته نه ښایي خو ته پخپله خو پوهېږې که نه ملا صاحب نو ته خو پکې ضمیرونه پېژنې که نه بس خبره خلاصه شو وعن ابي سلمة بن عبد الرحمن ان عائشه رضي الله عنها لما توفي سعد بن ابي وقاص شهر كلا سعد بن ابي وقاص وفات شو قالت نو اغي وي ادخلوا به المسجد دي جمع تراول رادن كي حتى اصلي عليه جزب جنازه وكما فون كر ذلك عليها نو اغي بان انكار شو يعني اغي بان رد شو حضرت عائشه بان صحابو پيو كو چي يو جمع تگور مړ مولا او بل دانه چي تخزه په خزو باندې جنازه نشته تا ته ضرورت چي په جنازه کې اغي وتوي والله لقد صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على ابن بيضاء في المسجد پیغمبر علیہ السلام جنازه کړي وا د بيضاء په دو زامن باندې في المسجد په جمعه کې سهيل و اخيه يو سهيل ايدا غرور سهل سهل او سهيل خدا استدلال ټیک نه ده ځکه چې یو خو پیغمبر پاک په پورا تاریخ کې دغه په دوه کسانو جنازه کړي په جمعه کې نو داسې خدا اختر مونږ په جمعه کې او پیره کړې د باران دا وایي په کار خو بار دی او بله خبره دا ده چې احناف او مسلک دا دی چې په جمعه کې جنازه د سو وجو نه ټیک نه ده یو دا ده چې جمعه خالص مخلص د الله د عبادت ځای ده او دا مړی به ته کم ځای دی محراب کې به دی نو خلق وته مخامخ ولاړی نو چې په کوم ځای کې خلق خالص مخلص خدای ته ولاړی نه هلته به مړی ته ولاړی او دویم دا ده چې د تلویز خطرې په جنازه کې د جومات د تلویز خطرې چې جومات بس خان شي د دې مړی نه کېدی شي څه وبهیږي او دا خلق هم به احتیاط نه کوي په جنازه کې خدا قشان راځي په زارونه به چولی او جومات ته به راځي نو مناسب نه ده او د حضرت عائشه دا یو عمل دا د امت لپاره حجت نه دی ځکه کچرې دا جایز وي او دا عام معمول نو صحابو په دې انکار نو کړی تا وایي چې فون کې رضا لیکاله صحابو په انکار وکړه صحابو وی نه دی کار دا غلط غلط کار دی ته مه کوه نو باقي صحابو عمل له اعتبار دی نو د دې وجه جایز نه ده ها په داسې حالاتو کې چې یا خو باران ډېر زیات بار ډاګه کې خټي او یا چې دنو بل داسې څه عذر چې دای د وجه نه بار نشي کېدی نو بیا که جمعه کې دن نه او هغه محراب کې بینک دی ښه محراب کې بینک دی مسجد حرام کې دن نک دی مسجد حرام کې مړی روړي جنازو له نو په مسجد حرام کې دن نک دی خو هلته خو مجبوري ده بار خو نشي کېدی که نه نو بار خو نشي کېدی بار به کم ځای کدی او مسجد نبوی کې داسې یو کار کړی دی چې کمال یې کړی
د قبلې دیوال چې کوم دی کنه د قبلې دیوال سره بار غړې ته یو کوټه جوړه کړې ده. نو هغه چې کوم خلک عام خلک ما او تا چې لاړ شو نو هغې په جومات کې دننه ولاړې او هغه امام د قبلې په هغه دیوال کې ورته دروازه کړې ده. نو هغه د قبلې په دیوال کې بار وځي نو هغه کوټه کې ودرېږي او هغه مړې د بار غاړې راوړې نو هغه کې کېږي او هغه امام پسې هلته یو صف ودرېږي وړوکې غوندې صف. نو امام او کټه او یو صف وړوکې غوندې دا د دیوال نه بار ولاړې او باقي خلک چې کوم د مانځه خلک کې د جومات مسجد نبوي نو بس هغه شاته په خپل خپل ځایونو ولاړې چې څنګه په مانځه کې نو دا خلک ټول په جومات کې دننه او امام د جومات نه بارې سره د کټه نو به جنازو کې او د بار دی اوسي بس. خو دا کار په دغه کې ممکن دی کنه په مسجد نبوي کې ممکن دی او په کعبه کې خدا کار نشي کېدی هلته خو ځای نشته نو بس هلته جومات ته دننه وړي نو خو مجبوریا کار دی او بل دا ده چې د هغې خو جدا انتظام دی. خو دلته په عامو جوماتونو کې ګورئ جنازه نه ده په کار الا دا چې سخته مجبوري لکه خټې مټې یا بل څه. وعن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال صليت وراء رسول الله صلى الله عليه وسلم على امرأة ماتت في نفاسها ما منذ کو پیغمبر پاک پسی اغا خزا باندے چا اپا نفاس کے مڑا شوی وا فقام وسطها پیغمبر پاک داغی پا منز ادرے دا مسئلہ دا دخا یو ټکې دی وسط او یو ټکې دی وسط د سین په فتحې سره او د سین په سکون سره د آغې دیوال او د آغې دیوال په مینځ کې داسې فرض کرو دا تقریبا څلوېښت فوټه اوږد ځای دی. نو دا څلوېښت فوټه ځای کې بالکل نیم سو نه بیس کنه چې یو پوینټ داسې چې د هغې نه بالکل نیم داسې نیم داسې نو دیتا وسط وای ښه نه دیتا وسط وای دیتا وسط وای. او چې کله د دې دیوال او د دې په دې منځ کې وي نو بس هر ځای کې چې وي لکه اوس دغه هلک به هم وایي چې زه د دو دیوالونو منځ کې ناست یم نو خو په منځ کې خو نه دی خو په منځ کې خو دی کنه لکه په منځ کې خو نه دی خو په منځ کې خو دی د دې دیوال نه خو دی بار هم نه دی کنه. نو دې دام ویلی شي چې زه په منځ کې ما دام ویلی شي نه ما نو چې کله بالکل په منځ کې نو دا وسط ته په فتحې د سین سره او چې کله د دې په دې منځ کې یو سي چې تر یې نو بس نو بیا وسط ته اله که خوندې وک او دا به پیژنې څنګه بیا خو بله نه دا ایري چې هغه وسط کمی ہوتا ہوئی او وسط کمی ہوتا ہوئی لکه خلک په حابیل او په قابل کې نه پیژنې چې قاتل پکې کمی ہو نو قابل قاتل خدا دوالو سر کی قاف راضی بس. نو فارمولز دکا اذا تحرک سکنا و اذا تحر و اذا سکنا تحرک بس خبر اخلاص شو جی اذا تحرک سکنا و اذا سکنا تحرک چې حرکت پی وی نو ساکن بھائی نو مطلب دا دے چی وسط وے کنا نو ساکن بھائی پتہ قیوز ہے بھائی پتہ منس کی پتہ بیس فٹ پانے ویزا سکنا اجی کل سکون وے وسط نو تحرکا بیا با حرکت کے یل تبا می دغز ہے تبا مو یاغز ہے تبا مو دغز ہے تبا مو بس خیل شریف ترہ لے اس دا وسط تے کہ وسط تے نو کتاب والا دوارا لکلی دی فقام وسطها فقام وسطها. نو احناف وای چې دا په اصل کې دی وسطها او شوافی وای دا وسطها دی. نو پتہ ولګی دا چې دا احناف په نس باندې بالکل به د خزې په دې منځ نه ودرېږي ځکه چې وسط او چې وستی نو ته به د سینې ته مخامخ ودرېږي او هغه وی چونکه وسط ته او وسط خو بالکل نیمه میته وی نو خېټه ته به مقام غوړې کې ځکه چې خېټه بنی مکی بس خدا دې چې دام سره د کوپر اسلام جنگ نه ده خو معمولی که سړې داسي ودرېږي چې بس لکه شانه خېټه ته مقام خراش یو سبا سینې ته مقام خراش مطلب جنازه کې سړې
وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بقبر دفن ليلا پیغمبر علیہ السلام تیر شو پیو قبر بانے چغدش پی خخ شوو فقال متا دفن هذا وی دے کل خخ شوو قالو البارحہ وی بیگاش پکے قال افلا آذنتمونی وی تاسو مال خبر ولی نراکو قالو دفناو فی ظلمت اللیلی وی دے منگدش پی پتیارک کی دفن کرو فکرہنا انو قزکا نو منگدا بدا گھنو لے چتاسو را پاسو فقاما نو پیغمبر پاک پاسے دا فصففنا خلفو نو منگور پسیشات سفونا جوکلا فصول علیہ نو هغه باندې جنازه وکړه. د دې نه دا معلومه شوه چې په قبر هم جنازه کېدی شي. مسله دا ده چې په کوم مړي باندې جنازه نه شوي او په شرط دی چې دا حالت داسې وي چې د هغې نه دا اندازه کېږي چې دا مړی به په دې قبر کې خراب شوي نه. د هغې تعلق د درېو سیزونو سره دی، یو د مړي د وجود سره، یو د موسم سره، او یو د ځمکې سره. کم از مکا کہ چھ خورا ڈیرا زیادہ ہی کہنا خورا نگا مڑے زر خراب ہوئی گورے پخلاب دا آغاز مکا چھ کم کے کانی و شگی آغاز زر نہ خراب ہوئی. یوا دویم دا موسم سر دا گرمے یخنے سر تعلق دے، او درمی دا وجود سر تعلق دے. او چھ دا سی مڑی چھ آغاز تش خیٹا خیٹا ہی کہنا لوی چاٹی نو آغا خو چھ خاک کے نو پیو ساتھ کے بڑھز ناری گی او چې اوچ کلک سړی که نه هغه وخت مخې ورپوری نیتې جډو کې هغه کې څه خرابیږي. دا چې روز پر روز غټیږي د چا خیټه او بې تپوسه چې پلنیږي د چا خیټه. شاعر دونه ښکلي ښکلي شعرونه ویلي د خیټو سړی باره کې، او د ماښامه چې په دل ګوپی شي ډکه ټولش او بیا ټولش په خوږیږي د چا خیټه، او کېناستې نه شي موټر کې لوی تکلیف دی د سٹیرنگ سره پرسکی گی دا چا خیٹا، او حصو گاڑا ور کولی ور لنشی دا ہر چا سر جنگی گی دا چا خیٹا. نو دا خیٹو چی پا قبر کے کی دی نو بس اگا خو پیو سال کے ڈز ناری کی، او چی اوچ کلک سڑی ناری پرے کنا گو ہور پوری اگو نا خرابی. نو دا دریو سیزونو سر تعلق دے، دا مڑی دا وجود سر، دویم موسم سر، او دریم چی دینو دا غزمکی دا کیفیت سره چې زمکا غی نو نه خرابای چې شګی پکې ډیره. د مدینه منورې په زمکا کې شګه شته ده او کاڼی هم دی، د دې وجه نه کې له حد جوړیږي. ازمون په دې علاقو کې خدا کو ټوله خاوره ده، دې کې خو کاڼی نشته. نو چې دا پکې یو بیا تا ته اندازې چې دې به خراب شوی نی، او سره شرط دا دی چې ګورې په هغه جنازه نی شوی او پیره، نو بیا په هغه باندې جنازه جایز ده. زمونږ د مسلک دقه فتوا ده، خو که یو پیره پہ جنازه شوی او نور خلکو پہ کړو نو تاسو دونه معتبر سړی نه چې تب پہ خامہ خا جنازه کې، دا خو پیغمبر پاک پہ جنازه کوله، نو هغه د پاره خو غرس جایز دی. عام حالاتو کې په مړی باندې جنازه، بس په مړی جنازه په قبر نشته، بس خبر اخلاص شو. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان امراه سوداء یو خزه تورا کانا تقم المسجد جمعات به جارو کو او شاب او یا الکو ففقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم فسال عنها. پیغمبر علیہ السلام اغه اون مونته اغه خزه او عنه یا غلک خو سیدا د چ خزه وخه دا تور خزنی توریان چی توریان حبش حبش اغه کی تور خزه وا جمعات به جارو کو وی اغه خزه سش فقالوا ماتا وی اخو مرده مرد اغه خزه. قال افلا کنتم آذنتمونی وی تاسو مال خبر ولی نراکو. قال فکأنهم صغروا امرها نو وی دا خو لکه چې دی د دې ښځې دا معامله لږه داسې کمزورې ګڼلې وه چې مړه غریبه ښځه ده، اوس د دې به پیغمبر پاک ته څه تکلیف ورکوو چې راولو به جنازه به ولکې. فقال دلوني على قبره وی مال داغه قبر او خای فدلوه فصلى عليها وی جنازه په وکړه. ثم قال ان هذه القبور مملوءه ظلمه على اهلها وی دا قبرونه په دې قبور والو باندې د تور تیرونه ډکتی ګوره. وان الله ينورها لهم بصلاتي عليهم او الله پاک دې ترنا پیدا کوي په دې قبر کې زما په دې مانځبان نه. نو دا پیغمبر پاک په مونږ باندې دخل کو په قبر کې رنا پیدا کېده، نو ځکه زه ما چې دی نو ما په دې باندې دا دغه وکړه منځ وکړم. وعن قريب مولى ابن عباس عن عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما انه مات له ابن بقديد او بعصفان
قدید یا عثمان مقام کے دا عبداللہ ابن عباس یا عزوی وفات شو فقال یا قریب انظر مجتمع لہو من الناس ویتا تماشاو کا چی خلق سو نرا جمع شوی دی قال فخرجتو نغوی زووت ما فیضا ناس قد اجتمعو لہو بلا خلق را جمع شویو فاخبرتو نما ولا خبر ورتو فقال تقولهم اربعون وی اگر آتوی چستا سخی علی چالیس کسان بھئی یو سلوی خوب برابر شوی قال نعم قال اخرجوہو وی روی باسے آگا مڑے رو باسے اڑو کیوں فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا الا شفعهم الله فيه وما ده پیغمبر پاک نا اور دلی چې کله په یمړی باندې سلویخ مسلمانان جنازو کې چېږي د الله سره شرک نکړي نو داغي شفاعت چې کوم دین هغه الله پاک داغه په بارکه قبلې نو سلویخ تر پوره شي دي بس نو د دین په توګه کېږي چې سلویخ توشه خدا غلط کہ اس نور امراضی ددین ہم کم کسان اور ددین سیوام راضی نو بس ٹھیک تھا دا پال تعداد کے سہ حسر نہ دے کرے سہ حسر نہ دے جگہ انتالیس نو بے نہ بخی دا دغ دا پارا ہوئی چیرا مسلمانان اوئی چدا ڈر نیک سڑے ہو خدا تے معاف کر چی مسلمانان اوئی دا چی خدا پیغمبر پاک ویلی دی انتم شفعاء اللہ فی الارض تاسو پزمک مانے دا اللہ پاک شفاعت کا ان کی ہے نو بس شہداء اللہ فی الارض تاسو گواہان یعنی کہ تاسو ہوا ہے چھو خدا تے معاف کے نو بے معاف کو ماں نو دا مطلب نہیں چھو انتالیس یا اٹھتیس نو بے نہ معاف کہے نا معاف کہے وانا عائشہ رضی اللہ عنہ عن نبی علیہ السلام قالا ما من میت نشت دیو میت تسولی علیہ امت من المسلمین چیز مسلمانانو یو ڈل پاک بانے جنازہ ہو کہ یب لغون میں اتن او غسل ترسی وہ دل تسل راغ لی کلهم یشفعون له او دی ٹول داغ دا پارا شفاعت کی الا شفعوا فیہ مگر دا دی ٹول شفاعت با پاک پا حق کی منظور وی وعن انس رضی اللہ عنہ قال مروا بجنازۃ فاثنوا علیہا خیرا وی او جنازہ تیرا شوا نوغی دارے پبارک دا خیر خبر اوکڑا چدا ڈر خسڑے ہو فقال النبی علیہ السلام و جبت ثم مروا باخرى فاثنوا علیہا شرا دا بارک ویدانے ناکار سڑے ہو فقال و جبت فقال عمر رضی اللہ عنہ ما وجبت قال هذا اثنيتم عليه خيرا فوجبت له الجنه وهذا اثنيتم عليه شرا فوجبت له النار دق چٹول خلق وی چ ڈر خسڑے ہو نو پتہ لگے چ خسڑے ہو انتم شہداء اللہ فی الارض او بل روایت کی دی المومنون شہداء اللہ فی الارض مومنان پس مکد اللہ گواہان دی وان عمر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر دے کہ صرف سلور کا سراغ لی دی ایما مسلم شہد له اربعۃ بخیر ادخلہ اللہ الجنہ چی سلور کسان گواہان موجود چی جدا سڑے خسڑے ہو خدے بے جنت تبوزی قلنا وسلاسۃن منگوی کدرے کا سو کی دا وی و سلاستن قلنا و اسنانی قال و اسنانی چی دو کسا ہوئی نم دیر دا دکا چی دا گواہی دا گسو ندے دو نو بیا دی ہوئی سم لم نسألہ عن الواحد دا یوم تینا تپوسو نکا دکا چی دیر خالص ناروام ندی پکار کا نا بس دو ہوئی کیا ننو وعن عائشة رضی اللہ عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبوا الاموات مڑو تخیرے کنزل مکوے کنزل و تمکوے تا مڑو بدم بیانوے فإنهم قد افضوا الى ما قدموا ذکر دی ورغلی دی اغا سیستا چی سید ازان مخ کلی گلی اے دے مڑو چی سکلی دی اغیر ازان مخ کلی گلی نو ورغلی دی اغیر پس نو کخی کلی نو خول ورغلی دی که بدی کلی بدو لورغلی تو تا سلا کنزل کے بس ورغلی دی پکنا ہاں وعن جابر رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یجمع بین الرجلین من قتل احد فی صوب واحد پیغمبر علیہ السلام با جمع کول د دو کسانو په مینس کې په قتل د احد په احد کې مطلب دا چې قتل نه مراد قتل د قتیل جمع ده د کمرزا چې د مریض جمع ده نو په احد کې چې کم خلق شهیدان شي او صحابه ویا تا نه نو هغه په یو کپڑا کې را جمع کول دا کپڑا کم ده میدان جنگ کې خودی ځان سره کپڑونه نه وړي سادرون پہ پاس آ چل سم میں اکولو ایوہم اکثر و اخذن للقرآن
پدې کې ډیر قرآن والا څوک دی فیضا اشیر له الی احدهما قدمه وی فی الاحد پیش په الاحد کې به هغه مقدم کو قبرونه لک کې نستې وګوره او یا قبرونه نو نو بعضې قبرونو کې درې بعضو کې دوا خو هغه الاحد چونکې نو چې ښکته به کې پکې نو هغه الاحد کې خو بیا دن هغه کند هغه غوندې که نه روند کوندې پکې نو هغې کې وردن نه کړ نو په بازو کې دوه دوه او په بازو کې درې درې مړی خخ کړه صحابه شهیدان وقال انا شهید علی هؤلاء یوم القیامه وی زه به گواہ جوړے گما په دې باندې د قیامت پر ورځ باندې و امر بدفنهم بدمائهم او سر د وینو د دې د دفن کولو حکم یې وکړ ولم یصلی علیهم او جنازه پې ونه کړه ولم یغسلوا او ویم نه لامبول په عدم کفن کې او په عدم غسل کې خو ټول متفق دی او احناف هم د دې قائل دی چې مړی ته شهید ته غسل هم نشته او کفن هم نشته صرف په دې کې اختلاف دی چې جنازه پشته او کنه نو امام صاحب او متبعین احناف ټول وایي چې جنازه شته دی او باقی درې واړه ائمه د دې قائل دي چې جنازه پې نشته شوافی او امام مالک او امام احمد ټول د دې قائل دي چې جنازه پې نشته سید او یو خدا دلیل په دا دلیل ورکړی دی او دویم دا دی چې هغې دا وایي جنازه خو د ګناهونو نه د بچ دغه معاف کولو دپاره او شهید ته خو هسې معافي شوې ده نو د دې خو جواب دی دا ورکوي چې چونکې هر جنازه دا د ګناهونو د ریجیدو دپاره نه بعضې خو د ډیرو خلکو جنازې خو به د رفع درجات ته پاره که نه په صحابو جنازې شوي دي که نه په ابوبکر صدیق جنازه شوې ده په عمر عثمان علی طلحه او زبیر او سعد او سعید په دې ټولو جنازې نه شوي نو هغې نو بخلي شوي په دې بخل هغې ته خو خدای زیر پیغمبر ورکړی و چې تاسو جنتیان یې نو صحیح دا ده چې یو خدا جنازه صرف د بخنې دپاره نه بلکې دا د رفع درجات دپاره او بل دا چې د دې سره په مقابله کې نور احادیث موجود دي باقاعده او په هغې کې دا راغلی دي چې په حمزه رضی الله عنه باندې پیغمبر پاک بعضو کې راغلی دي اووه پیرې پہ جنازه کړې وه بعضو کې راغلی دي اویا پیرې پہ جنازه کړې وه دا د هغې وجه دا ده چې وایي په یو یو سړي جنازه کوله او هغې سره به یې حمزه کې خوده نو یو جنازه به پخپله وکړه په ده او بیا ورسره یو یو شهید صحابي به کېښوده نو جنازه به یې دغه هم کوله ورسره به د دم کېده نو په ده یا و پیرې وشو او یا دا ده چې لس لس کسان به یې کېښودل نو یو یو جنازه به یې پې کوله نو هر یو سره به دی و نو و پیرې پې شوې ده نو هغې نه معلومه ده چې جنازه پې شوې ده نو چې اعتبار کله د نفي او د اثبات راشي او دلته خو نفي راغلې ده نو چې چا ویلی دي چې کړی ده په ما لیدلی دی نو خو اعتبار خو هغې له شکم وعن جابر بن سمرة رضی اللہ عنہما قال اوتی النبی صلی اللہ علیہ وسلم بفرس معرور پیغمبر علیہ السلام لا روڑ شو داسی او اس چې هغه معرور او معرور هغه ته وي چې هغه باندې زنی ښه ته ودا بربند ویلې شي بی زینا فرک بہو واغی سور شو حتی انصرفا من جنازت ابن الدحداح تردی چی دا جنازی دا ابن دحناح نا واپس راتا و نحنو نمشی حولهو مونتی نچا پیر را روانو تو با نشنا کار بو پیغمبر پاک پا اسمان سورو او مونگ ٹول خطا پیادا و سر را روانو او دا ابن دحداح دا جنازی نا واپس راتلو دیتی نا دا ثابتول غوالی چی جنازی لے نو دا اس خوی اسی نو بوتلے چې دا اس گنی اسی تلیو نو دینا پتا ولی جیدہ چی پاس بانی جنازی لے تلل او واپس راتلل دوڑا ثابت تی دکہ دا دی غڑی ولی دا اس اسی بوتلیو نو چی زی لیری نو بیا پی سڑی پاس ور لیم تلیشی یا سڑی تا تکلیفی یا اسی بکزی خیر دی تلیشی گناہ ندا نو پا اس وقت کی پا سکوٹر بانی چیزی پا موٹر کیزی پا خیر دی جائز دا خو کډیر نږدې ځای نو بیا خو نه دی په کاره خو چې لري وعن المغیرة ابن شعبة رضی الله عنه ان النبی صلی الله علیه وسلم قال الراکب یسیر خلف الجنازه چې کوم سړی راکبی نو دې د جنازې نه
رست زی خا جنازه جنازه نه مخه مخه دی نزی خوراکب نه خو نفی نکلا کنه او خو رست دی زی والماشی اچ کم سړی پیاده زی یمشی خلفها و امامها دې ته نرستم تلی شي او مخکم تلی شي خدا دا چې ناکت لاندې لیکلی دی چې هو الافضل عندنا رست ورپسې تلل افضل دی ځکه چې اصل ته کیسه دی اتباع الجنازه د جنازې اتباع نو اتباع خو دې ته وایي جنازه مخکې ته ورپسې کنه چې ته دې مخکې روانې نو بیا خو جنازه ستا اتباع کوي داسې خو نه ده وعن یمینها وعن یسارها قریبا منها د جنازې نه ښي طرف ته اګس طرف ته تلل دا دواړه جایز دی وسقت ویصلا علیه سقت ناتمامه بچی ته وایي ښه که د یو ښځې ناتمامه بچی وشه یو خپې نه وه یا لاس یې نه و یا دواړه خپې نه وي نو د هغې باندې چې کوم دی نو جنازه په کار ده یوسلا علیه او مسله ده بل روایت کې وروسته راځي چې په سقت باندې به جنازه نه کیږي ګورې نو د هغې د دې منځ کې تضاد دی نو تطبیق دا دی چې هغه کم کې دا ویلی دی چې جنازه به پې نه کیږي د هغې نه مراد هغه سقت دی چې هغه دنیا کې ثانی اغشتې او د دې یو نه هغه مراد دی چې دې دې سا راوړي اگر چې نیمګړی خو دا سا پکې وي کنډمی خو سا پکې نو بیا به پې جنازه کیږي او کنه مړ پیدا شه نو اگر که روغي ښه که لاسونه خپې روغ مې خو چې مړ پیدا شي نو بیا پې جنازه نشته ويدعى لوالديه بالمغفرة والرحمة او دعا بكي دي شي دد مور بلار د پارا د مغفرة او د رحمت وفي رواية احمد والترمذي والنسائي وابن ماجه قال الراكب خلف الجنازة والماشي حيث شاء والطفل يصلى عليه وعن الزهري عن سالم عن أبيه رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وابا بكر وعمر يمشون امام الجنازة پیغمبر پاک او ابو بکر او عمر دا مې لیدلي وو چې د جنازې نه مخکې تلل او تا خو چې افضل خدا ده چې رستو دي ځي اصل کې دی ائمه که نه پیغمبر پاک خو به جنازه پړاوله ابو بکر او عمر جنازه پړاوله نو امام د جماعت چې کوم سړی جنازه پړاوي او دې د جنازې نه مخکې لړ شي نو دا ښه ده ځکه چې بیا په خلکو کې ځان له لار کوي او وایي بچا خوشی دې خوشی استاد جی راغی مخکې چې رستو شه نو د هغې نه دا ښه ده چې استاد جی مخکې ځان ورسوي اول ته محراب کې ولاړې بس وته تیاره نو دې امام جنازه چې ځي نو خیر دی خو دا خبره خو ده چې جنازې پسې اتباع پکار نه د عوامو خلکو دپاره امام دې مخکې ځي نو دې خو چونکې جنازه پړاوله کړه ائمه وعن عبد الله بن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الجنازه مطبوعه وګوره الجنازه مطبوعه نو مطبوع څه ته وایي چې ته به ورپسې شاته ځئ دا به دنه مخکې ولا تطبعو او دا به د بل چا تابعداري نه کوي دا جنازه لیس معها من تقدمها جنازې سره هغه سړی ګورې نه دی نه دی پکې حساب چې څوک تنه مخکې روان دی وګوره نو اجر یې کمیږي دا مطلب دی جنازې خو کیږي وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تبع جنازه وحملها ثلاث مرار څوک چې تا جنازې پسې لړ شي او دا جنازه درې پیرې اوچته کی یعنی یو بازو بل بازو بل بازو درې پیرې فقط قضا ما علیه من حقها نو هغه د دې جنازې چې په ده باندې کوم حق نو هغه سر ته ورسو ثواب یې پوره شي وقد روي في شرح السنة أن النبي عليه السلام حمل جنازة سعد بن معاذ بين العمودين ده پیغمبر علیہ السلام هم ترین صحابی وو سعد ابن معاذ او دې په خندق کې په یو غشي باندې لګېدلې وو په مټ باندې او په دې مټ کې یو ډېر اهم رګ دی چې هغې ته اکحل وایي دا رګ چې کله سټکی وي نو ابهر ورته وایي او چې لاندې راکوشي مټ ته نو بیا ورته اکحل وایي او چې خپې ته کوش شي نو بیا ورته ارق النساء وایي ښه تاسو مشهور مرض اورېدلی که نه ارق النساء او نو دا دغه رګ دی هغه الټه شي یا څه تکلیف نو دې په دغه رګ باندې ولګېد او بس بیا بچ نو نو بیا وفات شو د قصه ده هغه د بنو قریزو سره بیا فیصله مو کړه او بیا په هغې کې وفات شو د هغې به راشي چې ته نو پیغمبر پاک د هغه د جنازې هغه کټ په خپله اوچت کړه نو کټ اوچتول د لږ ساعت لپاره پکار دی خو دا چې کټ درونی نو بیا نورو خلکو لم پکار دی چې امداد کوي که نه
او کئی عموماً خلق. وعن صوبان رضی اللہ عنہ قال خرجنا مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی جنازۃ فرآ ناسا رکبانا. پیغمبر علیہ السلام یو جنازے لوتے ہو نبی لی دل سے کسانا سوار. فقال الا تستحیونا ویتا سحیا نہ کرے ان ملائکۃ اللہ علی اقدامہم. دا اللہ فرشتی پخپلو قدمونو مانی دی فرشتی مروانی دی جنازے سرا. وانتم علی ظہور الدواب. او تاسو د سارو په ملاګانو باندې ناس یعنی د دغه د دوابو د حیوان اسونو یا د بل څه. نو دا په هغه صورت کې چې کله ځای لګي ښه لږه لارې لکه د مسجد نبوي نه چې دغه ته مړی وړی بقی قبرستان ته نو خو بس لږ ځای مخامخ کاری او چې لرې ځای نو بیا خیر تاسو ووایي چې سورلی کولی شي. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي عليه السلام قرأ على الجنازة بفاتحة الكتاب. وقرأ تلت فاتحة الكتاب رأى سنگا بتا انكار كيحو على وجه الدعاء. وعن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صليتم على الميت فأخلصوا له الدعاء. چه هر کلم ميت ماني جنازة كوي نو خالص دعاء ورتا كوي يعني مطلب دائي چه دعاء كي اخلاص كوي بس تا مطلب. وعنه رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا صلى على الجنازه قال اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا. اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان. خدای مغفرت وکړه زمونږ جمدو ته زمونږ مړو ته زمونږ حاضرینو ته زمونږ غایبینو ته وړو ته لویو ته او سړو ته ښځو ته. خدای چې څوک ته جمدی ساتي په دې کې نو ته جمدی وساتي په اسلام باندې او چې څوک پتا ته په دې کې وجنې او مړکې نو فتوفه علی الایمان نو په ایمان ولا مرګ راولې. اللهم لا تحرمنا اجره. خدای مونږ محروم نه کړې د دې مړي د اجر نه جنازے دے اجر نے ولا تفتنا بعده امونگ ددن رستو په فتنه کې مبتلا مکی اوس مونږ په کله کدا وایو دا بکی ولی وایو او نو وایو ال ددی کې اجر هو او بعد هو راغلې کنا نو ملا صاحب امیانو تدا است کې بکی ځکه نه د غوړې چې کوز دا خزای نو دا بکی اجر هو وي اول تاغه به یې خزا او کا اجرها و تا خیما نو بیا بکی دیشی جی سڑی و دیو و تا اجرها ہوئی مانا دا تو نا خبر آنا دا خلق پتی دن پوئی کہوا سارا کرنا او سکران کرنا دے چی سڑی نو ہو آیا او چی خزی نو ہاو آیا بس خبر آگلا سا سو نو دا سارا ویل پکار دا نور دو آگانی میں خلق تو خیا. وعن واسرة بن الأسقع رضي الله عنه قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على رجل من المسلمين. جنازة أقلا پیغمبر پاک مونگل جنازة راقلا پا یو سلی دا مسلمانان مانی فسمیت ہو یقولو اللهم ان فلان ابن فلان خدای دا فلان کے سڑے فی زمت کا و حبل جوار کا ستا دا گاون پر اسے کراغے او ستا پا ذمہ دارے کراغے ستا پا امان کراغے فقیہی من فتنة القبر وعذاب القبر قبر د فتنین او د عور د عذاب نه خدای ته محفوظ ساته. وانت اهل الوفاء والحق. اللهم اغفر له وارحمه انك انت الغفور الرحيم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذكروا محاسن موتاكم. د خپل مړو بهتره بیان وی چیر خسړیو کني غبر ایک نمبر رامي خو ته اوسو خیر دی وای خسړیو نو ضرورت څه دی چې دا اوسو بده وای کنه پیدا نشته ورغلې دی سمو وکفو عن مساویهم. او دا هغه د بدونا بند شه بس دا ټکه څه دی مساویهم. هارون الرشید تا ښځې وی زبیدې وی ستا زما زوی نه دی خوښه وو هغه بل دی خوښ دی زبیده هغه وه که نه یعنی شهزادګۍ وه نو زما غزوی خو پریشا شہزادہ دے زکا چھے زیب شہزاد گئے ما موری او نو غزما دا غنے دے نو خوخ دا دا زوی نو ما امین الرشیدو دا دے زبے دے او مامون الرشید دے خوخ دے حالان کہ دا غا مور چھے دا نو اغا وینزا دا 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 مامون الرشید دا حارون الرشید دا وینز زوی ہو نو دے خوخ دے
نغو توی استاز وی قمه قلده کن او داغز وی اخیار ده مامون رشید اخیار ده استاغ قمه قلد و توی سنگه وی خیم ده توی آن ویلک ویدک رو گواله امین رشید رو گواله نمین رشید رو وقتا و توی ویلک درس دی لاس کی مسواک نیوی دا تک مسواک تے بروز نے مفتاح خلق مسواک ہوئی کن نو زبوس ٹھیک تا خلا ٹھیک تا دا وایا مسواک وایا خواسے ودی مسواک نو دے پلاس کی انیو نو اگتے ویل کدا سی اگو تاوی مسواک نو زدہ مفتاح جمع سدہ مفاتیح کن وی دے جمع سدہ وی مساویک زا زب چیلنج شخص دے خوش حالک زا نالا بے ورشے مامون رشید راوالے مامون رشید راوست وی بچے دا سدی اگو توی جی مسواک وی دے جمع سدا وی دے جمع دے جمع دا ضد محاسنے کا ضد و محاسنے کا نہ زبیدی ہوتا ہوگا جدید سے ہوئے صحیح ٹھیک ہوئے دادا عقل بوجھے گا اصل کی مساویک خود مسواک جمع دا خو مساویک مساوی او کاف دا جی مضاف مضاف الیہ حساب کے نو دے مطلب دا دے جی مساویک ستا عیبنا ستا عیبنا ستا بدے ستا بد اخلاقے مساوی کا چھے موزا پوزا پون لے ہیش موزا مطلب خوم دے نو اصل کے زب مخاما خوطا ناس تے من اماتا دا سی نوے چھے مساوی کا نو ماتا وی زد و محاسن کا بابا ستا دا خو صفتونو زد دے تاقل وی ماتا دا بدو صفتونو نسبت نہ کئی او کنه ما ته دې لیکل لفن نه خپل خپل سړی یون نو دا هغه مساوی ټکی دی وعن نافع ابي غالب قال صليت مع انس بن مالك رضي الله عنه على جنازه رجل فقام حيال راسه سرسر مخامخ ودرېده انس ثم جاءوا بجنازة امرأة من قريش انا بیا یو خزه جنازه رولې شو د قريش په قالو یا ابا حمزه صلی علیها و دې باندې نغه جنازه وک نو فقام حيال وسط السرير یا وسط السرير دا وضاحت وخت یو شو فقال له العلاء بن زياد علاء بن زياد وها کذا راي تر رسول الله صلى الله عليه وسلم قام على الجنازه مقامك منها ویدا تا پیغمبر پاک نے دلو چہ دغه شان سړی سره دغه شان جنازه کوله خزه سره دغه شان ومن الرجل مقامک منه قال نعم نو ټیک د خیر دی کله شان مخ کې شو لک شان روز تو شو لک د سړت نږدې او درې سینې ته مقام مخ درې لک کته خېټې ته نږدې او درې پروا نشته بس جنازه وکا عن عبد الرحمن بن ابي ليلى قال كان سهل بن حنيف وقيس بن سعد قاعدين بالقادسيه اس دا ٹول فصل سالس پدے باندھے بنا دے اودا پا دا تپرون باس کڑے دے بیا بیا با نکو مگورے او اغدا دے چی جنازہ تیری گی نو تب پاسے کہ نب پاسے نو پرون دا باس شوے دے چی پیغمبر پاک با اول پاسے دا او بے اغا پاسے دل تر کڑل او اغا اختلاف پر روایاتو کی قسمہ قسم روایات تھی نو بازو کی راغلی دی چی پیغمبر پاک تو ویلی شو چی دا دی یہودی جنازہ دا ویزا غا فرشتو تا پاس ادم چی کم دے سرا روانی دی بلکی اوی چی علیست نفسن بنی آدم خو کنا او بلکی اوی چی دا دی دا سپیر سور را بانے لگی دا یہودی دی رو چی دا دا سور پا مانے لگی او دا سی مختلف نور جوابات تھی نو خو صحیح خبر دا دا چی جنازے تا پاس ادل پکار دی دا اغا سڑی دا پارا چی کم ور سر زی نو بس آخو دے پاس ہی اوزی دے کنا پا دکان ناس تے جنازہ تیری کی نو بس پاس آو زوا سارا او کنا کہ دن سی
او جنازی کولو ته اراده نی نو بیا پاسه دو تاجتا نشتا. قائدین بالقادسیته قادسیه په عراق کې د زینوم ده. فمر علیهما نو پدی باندې تیر شوا جنازه. فقاما ندیو ته دواړه پاسه دل. فقیل لهما انها من اهل الارض اے من اهل الذمته چاوته دا خو اهل ذمه دی دا خو کافر دی جنازه دا خو عراق والا خلق دی وقت دغه وقت کافر. فقال نو هغه وته وی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم مرت به جنازه پیغمبر پاک باندې او جنازه تیر شو. فقام فقیل له انها جنازه یهودی ودا خو دی یهودی جنازه. وا فقال الیست نفسا دا خبر بنی ادم خو دی کنه. وعن عبادة بن صامت رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا تبع جنازة لم يقعد نوكينا استبنا جنازة سربك للاڑا حتى توزع في اللحد جكلبا تردي جغب په لحد کې کی خو درم بیا ربي نبي كريم کې ناست. فعرض له حبر من اليهود نو د يهوديان یو مولا و تر مخه ته شو. عرض مطلب دای چې را پیش اور مخامخ شو نو ورته وی. فقال له ان هكذا نصنع يا محمد منگم داسے کو چہ جنازہ ترسو پوری قبر کی خیوشی وی نی نو منگ کینو نا منگم داسے کو. فجلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر کے ناس استاس کو مخالفت کما چہ تاس ولاڑی ہے نو چہ استاس کو مخالفت ہوش. فجلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقال خالفوهم وی کینے ددے نے مسئلہ اصولی معلوم ہے وہ دے زبردست او غدا دا چکه ما خبره د دین د اصول نه نی د شریعت د اصول نه نی نو هغه کې ته د حالات موافق خبره بدلو لمشه نه نه پوینه شو او د دې یو مثال غزوات مثال وره الکه ګیرا د دین په بنیادونو کې دا کوره ښه پیش دا خدا څنګه چې نه ځکه پرې د خدا پرې او کني نه پرې کټه کا دا اسه مونږ دا کار نو چونکہ گرا د دین په بنیادونو کې دا نو دا خو د حالات موافق ته نشي خړاله چې ګنې سړی د سیکانو منځ کې اوسېږي نو هغه خو دو دوه گزه گیری نو چونکہ د سیکانو مخالفت پکار دی نو دې وجه نه اخرایا نه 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 داسې خو نشي کېدی ځکه دا خو د دین د بنیادونو نه ده خو بعضې شی به داسې چې هغه د دین په هغه اصلي بنیاد کې نه نو هغه چې ته د هغه اهل کتاب او د هندوانو سکانو د دې خلکو مخالفت وکړي نو دا اصل طریقه ده. یعنی یو کار جایز دی او یا د دین داسې یو حکم نه دی چې ګنې هغه په بنیاد کې داخل دی نو کته یو ځای ته لړې او هغه خلکو هغه کار کو غیر مسلمو او هغه د هغې د دین حصه وه نو ته مه کوه چې هسې هغه کې حساب نه شي چته اوس پوه شو بس دا مطلب لکه یو ځای ته چې لاړ شي که نه داسې مثال دی او هلته کې یهود دي او هغوی یو قسم له ټوپۍ په سرئ یا عیسایان دي هغوی یو قسم له ټوپۍ په سرئ نو که هغه ټوپۍ ته دلته په اوتی مردان کې پسرئ نو پروا نشته لکه چې دلته په دې ماحول کې اوسېږي جومات تم ځای راځی او بس هغه ټوپۍ د ګرمو پسر کړو غوږونه دې پکې پټ کړي او بس لکه د دې ماحول کې هغې کې ته خو تا ته یو یهودي څوک نه وایي که نه نه ته څوک عیسایي وه خو تا د یخنۍ د وجه نه په سر کړی خو که ته هغه ماحول ته لاړې چې هلته ټولو عیسایانو هغه ټوپۍ په سر کړي او هغه د هغې د هغه عیسایت په نښې په طور باندې استعمال نو ته بیا مه په سر وه لکه چې هغې کې حساب نه شي چاته او دلته خو پکې نه حسابېږي که نه دلته خو تا د یخنۍ د وجه په سر کړی خو دا خو هغه سیزونه چې دین په اصولو کې بنیادونو کې نه دي که نه خو ټوپۍ خو یا ته سره په سر کوه یا شنه په سر کوه یا توره په سر کوه پروا نه شته او ما ده ته وایي چې ګیره خو نه شي خرایلی دی سیکانو منځ کې کنه سیکان دی خدای تباغ برباد کړي چېته امین کې سیکو ډېر لوی ارامي شی دی او د اسمان نه لاندې او د ځمکې د پاسه د آدم په اولاد کې د ټولو نه کم عقل ترین مخلوق دی رکشا کې وسره شا ته ښځه راسته وه نو هغه د رکشې ډرایور په هغه شیشه کې کاته کنه نو ده ورته خیال شه چې دی خو دې شیشه کې شاته ګوري ورته وی ودروه نو هغه ودرېد ورته وی
وی خنجر وی زما تا خیال لچ ته پدی شیشه کی شا غاله تا ګور راکو شخ کتا نو غیخ کتا راکو شخ رکشا به وځه پخ خپل چلم ته شاته کینه مستا سو پینش اس دا جی کم دے نو یو لحد دے او یو شق دے لحد دے تو جی داغی شکل دا ال پشانی خا دا ال پشان شکل دا سی دا برن را کشوی ابیا دا سی تلی نو دا مڑے ہو پکی دا برن را کش کے دا سی بے پا خالی جائے کی وردار نکے دیتا لحد دوئے لحد دا دے مادہ اگو رکن قرآن کی دا ٹکیشتا یلحدون فی آیاتنا ملحد چاہتا ہوئے چاہتا پا دن کے کگے لارے لٹائی ہے نو دام یو کوگ تقیدہ سے توشیوی کرنا او شق دیتا ہوئے چاہتا مخامخ بس قبر ایبا دارے کندائی خدا دے چاہتا گڑا پا ہونے پاکے جوڑا کردی نو چاہتا مڑا قطع کے دے نو گڑا پا بانے پاکے بیا تبے کے دے نو دا شق دے دوڑا جائز دیکھا دوڑا جائز نو دے کہ په حدیث کې راغلی چې پیغمبر پاک فرمایلی دی چې اللحد لنا و شق لغیرنا لحد زمونږ د پاره دی او شق زمونږ د غیرو د پاره دی نو خلکو ته دا مطلب هغه شته چې شق د غیر مسلمو د پاره دی کنه دا مطلب دی نه حالانکه دا مطلب نه دی ښه الشق لنا مطلب دا دی الشق لنا ای لاهل المدینه او نه نه اللحد اللحد لنا ای لاهل المدینه او شق لغیرنا یعنی لغیر اهل المدینه نو مدینه نه بار خلکو د پاره شق زال د زمکه پستای نو جته پکې داسي یو کند او کنه بیا داسي توش نو هغه خوره کینی بیا او شق نو کینی کنه هو ته تبه مخه مخې خې دینه هو کینی نه په مساله پوه شو تاسو نو دواړه جایز دي خو افضل لحد دی خدغه لومنه حدیث حبر من اليهود فقال له ان هكذا نصنع يا محمد قال فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم قال خالفوهم وعن علي رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم امرنا بالقيام في الجنازه ثم جلس بعد وامرنا بالجلوس وګور دا رسول بیا کې ناستو مونته د جلوس حکم وک محمد ابن سيرين دا عظیم تابعی دی تاسو هغه د خوابنامه کتلې ده کنه جتا خوابنامه ابن سيرين یو سلويخ بچی وخا توبه قال ان جنازه دے دد پدغه باندې بالکل عمل نو جی کم بچے خوشحال گرانا چھوٹا خاندانو زندگی آسان پدے باندې دد عمل نو پدے عمل پکاروم نہ دیکھا سب نے ماں عمل کرے بڑا خاندان اللہ مہربان چھو دے سڑی یوز وی کنا ایکسیڈنٹ ہو کنا بیا او چھ لستی کنا انہوں کو خوبیاں پاتیشی دا فارمولی مونگ لے رہیستی دی گورے دا چوٹا خاندان او اللہ میں زندگی آسان دا یہودیانو پا مینامون اور کئی چی دا کم سوڑی لس بچی پا اسرائیل کے اگر وہ اقبل تعداد سے واقع اب مسلمانانو تو وہ چوٹا خاندان بولے چوٹا خاندان اب دا تچ رزق خورے نو دا تالے سوک در کئی نو خاغلہ با مور کئی چی پیدا شی کیا میں ان جنازۃ مرت بالحسن ابن علی و ابن عباس یو جنازہ تیرا شوا په حسن ابن علی باندې حسن ابن علی دا علی رضی اللہ عنہ زوی یادای کنه مشهور حسن حسین چې حسن او ابن عباس باندې فقام الحسن ولم يقم ابن عباس نو حسن و تو دریدا ابن عباس اون دریدا قال الحسن الیس قد قام رسول الله صلی الله علیه وسلم لجنازۃ یهودی حسن وتوی وی پیغمبر پاک د یهودی جنازې ته ولاړ نو ابن عباس وتوی نام ثم جلسا وی بیا ناس ته مو بیا خو ورسته نو پاسې ده ناس بو د دې نه پته ولګیدا چې یو صحابي ته به یو مسلې پته ای بل ته مسلې پته نه کړ یو سړی به رسول الله نه خبر اورېدلی بل به نه اورېدلی
وعن جعفر ابن محمد عن أبيه أن الحسن بن علي كان جالسا فمر عليه بجنازة فقام الناس حتى جاوزت الجنازة فقال الحسن إنما مر بجنازة يهودين وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم على طريقها جالسا يهودي جنازة تيريدا وبيغمبر پاك پلار کے ناس تو نو وكره أن تعلو ورأسه جنازة يهودين فقام داغا خبرا پیغمبر پاک دا بد گنل چې زما د سر د پاسه دی د يهودي جنازه تیر شي نو پاسه د دی وجه وان ابي موسى رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا مرت بك جنازه يهودي او نصراني او مسلم فقوموا لها ایک مسلمان تیری او کافر تیری کی خطا سو تا پاس ہے فلستم لها تقومون دا تاسو غیدا نه پاس ہے انما تقومون لمن معها من الملائکه دا جنازی سر فرشتی روانی دا مسلمان جنازی سر دا رحمت او دا کافر غی سر دا عذاب فرشتی روانی خو فرشتہ خدا کنا نو تا غی تا ادرے گا وعن انس رضی اللہ عنہ ان جنازۃ مرت برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقام فقیل انها جنازۃ یہودی فقال انما قمت للملائکہ وزا فرشتو تا ادرے دم وعن مالک ابن حبیرہ مالک ابن حبیرہ وئی رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما من مسلم یموت فیصلی علیہ نشت دیو مسلمان چی اغم مرشی او جنازو کی پاغبانی سلاسط صفوف من المسلمین درے در صفونا د مسلمانانو الا اوجبا مگر آپ والا واجبی در جنت جنت والا واجبی فکان مالک اذا استقل اہل الجنازت جز اہم سلاسط صفوف لہذا الحدیث مالک ابن حبیربا چکل اباد غشد خلق بے لگ محسوس کرو استقل دا معنی چھے محسوس بے کرو چھے خلق لگ دی نو بیا بے غب پدریو کی تقسیم کرو دی اے ٹول پینزل استن دی جنازہ کے مثال پتا ہو رہا نو پینزل پینزل بے ادرول چھے درے صفون شیز کما دا پیغمبر پاک نو خط طریقہ دا دا چھے صفون دی پتاق تعداد کی خوا پتاق تعداد کی نو خدا دکہ درے صفہ خو عرضے کی نشی رات لے کا نا چھو پینزل زر خلق کی نو پدرے صفون کی سنگ زائے مطلب دا دے چھے خدا دے چھے درے طاق تا خدا خبر صرف مستحب قدرے دا گورے یہ لکا دا سمیو لکھ سے پا جنازہ کی بدے طاق تا دا کم دے لٹاو ادا اوس چھے دا وہ پاچھے دا خادم حسین رجوی ندا آگے پاگے کی خود پا ملیونو خلقو نو آگے کی بدے طاق تا دا کم دے لٹاو دا چھے خلق ترتیبی مناسب خلق کی نبیا بطاق تعداد کی نوز پر لس اللہ کو خلق کی بطاق تعداد کم دے لٹائے بس وفی روایت ترمیزی قال کان مالک ابن حبیرت رضی اللہ عنہ اذا صلی اللہ جنازہ دن فتقال الناس علیہا خلق لگو گنلو انو جزا اہم سلاستا اجزا ان نو اغی پدریو کی تقسیم کرو فرما قال قال رسول اللہ علیہ وسلم من صلی علیہ سلاستا صفوف اوجبا وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن النبی علیہ السلام فی الصلاۃ علی الجنازۃ اللہم انت ربها وانت خلقتها خدای تا دی رب او تا دا پیدا کرو وانت ہدیتها الی الاسلام او دا تا تا و دا ہدایت کلو پا طرف دا اسلام مانے وانتا قبض تا روحہا او تا دا دی روح قبض کو وانتا اعلم بی سرہا و علانیتہا او تا دا دا پٹو دا خکاراو نا خبر وے جئنا شفعاء مونگ دا دا سفارش دا پر راغلیو فاغفر لہو نو تا و تا مغفرتو کے نو گورا دا دعا گانے اس دا کول پکا دے جو گر ٹریمی نو مدد پا کی کوئے کن وعن سید ابن موسیب قال صلیتو وراء ابی حریرت رضی اللہ عنہ علی صبیین ما ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ پسے جنازہ اکڑا پیو معشوم بانے لم یعمل خطیتن قطو چاگر چا تا گنام نو اکڑے نو پچکتا معشوم کنا دا پینزو روزو معشوم دا شلو میاشتو دا لسو روزو دا سے معشوم چاگر گناہ پی جندم نا فسمیتو ہویا قولو اللہم عائزو من عذاب القبر خدایا دل پناور کے دا عذاب قبر نا نو سوال پیدا شا چا پا معشوم بانے عذاب قبر نی کنا نو جواب دا دے چھے اصل کے دا عذاب قبر نا مراد گبراہٹ تے خواہ اگر نفس گبراہٹ خوبا پی راجی کرنا چھے قبر کی دی نو اگر نفس گبراہٹ خوبا ہی کرنا یو اگر عذاب دے چھے اگر دا بدا ملے و دا بدا عقیدہ گئے دا وجینا پا بنی آدم مانے مسلط چھے دا خودے دا طرف نو اگر خوبا پی نی خوچے اسی سڑی یہ توری تیاری تا وردن نکی کرنا دا قبر توری تیاری تا نو اگر گبراہٹ و اگر خوف و اگر خوبا ہی نو خودے دا غین ہم بچ کے دا اعمال و سزا پا طور مانے نا اگر معشوم نہیں اگر مانے خونشتا
وعن البخاري تعليقا قال يقرا الحسن على الطفل فاتحه الكتاب ويقول اللهم اجعله لنا سلفا وفرطا وزخرا واجرا هذا من ما شون دپاره چې کوم دعای دل دې کې یو ټکی دې فرط دا وتا سول بیا ام راځي فرط څه ته وي فرط دې ته وي چې کله ته یو ځای ته ځې او ستا نه مخکې څوک لړ شي او هغه درته ځای مې سم کړي دې ته فرط وایي ښه بس پېنه شو چې بنده یو ځای ته ځي کنه معززین چې یو ځای ته ځي معززین نو هغې ته هغې نه مخکې یو نوکر الیږي یو څوک الیږي داسې نو هغه هلته کې وته کټ مټ سم کړي او بستره مستره وکړه نه وہ جگ جگ ګلاس وته کی دی بجلی مجلے بلے کیو زے میں پاک را پاک کی دنگ سلیتا فرت ہوئے نو خدایا تدا معشوم زمونگ دا پارا فرت کے ددے دا مطلب دا دے چے خدایا قیامت کے زلال شما نو چے بس دما تدا جنت لار سما کڑی ہو بس ما دا لیسا ہونی سی بومی زی یہ تا فرت او دا بدا اس بدے کے رام شی چے پیغمبر پاک ہوئی چے دا چا دریو بچی مڑی نو هغه به د ده دپاره فرتی نو عائشی وی چې که دوه مړي وی دوه به فرتی وی که یو وي نو یو به فرتی نو هغې ورته وی چې د چاړو بچی نی مړه لکه اوس د هغې خو نه مړ کنه عائشی رضی الله عنها خو بچی اړو شوی نو که د چاړو فرت وی نه بچی مړ نی نو بیا به څه کوي رسول الله وی چې د چا اړو اولاد مړ نی نو د هغه دپاره به قیامت کې زه فرت یم پیش دا به راشي په حدیث کې وعن جابر رضي الله عنه النبي عليه السلام قال الطفل لا يصلى عليه او ردا اوس هغه حدیث دی خچ ما ته وختي چې داغه ولدي په منځ کې تضاد دی نو الطفل لا يصلى عليه او ماشوم جنازه نه کیږي نو د دې مطلب څه دی چې سای نی راوړي ځان سره او هغه هغه دی چې هغه باندې سا سای غشتي ولا يرثو ولا يورثو او را دې به نه میراث وړي او نه به دنه څوک میراث وړي ځکه چې هغه پیدا شوی مړ دی نو حتا استهل دقه یغه قید ده تر دې چې دې چغه وباس استهلال دې دغه پتا شو تر درځي کنه برات ول استهلال نو استهلال څه ته وای چې کله خلق هلال وی نه کنه سپومې چې خلق دلو مش په وی نه خلق چې کی چاغه د سپومې ده نو دقه ته استهلال وی نو دا تعبیر دې ماشوم نه پاره کړی چې دا ماشوم چغه وباسي نو دا د جن علامت ته چې ماشوم جم دې پیدا شغو نو بیا به جنازه کیږي او دې به میراث مړي او دته نو میراث مړي شي نبی مسعود رضی الله انصاری رضی الله عنه قال نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم ان يقوم الامام فوق شيء پیغمبر علیه السلام منع کړی دا دینا چې امام دې بر ودریږي د سشي د پاسا ورناس خلفه او خلق دې ته نشاته ولاړي یعنی اسفل منه دا غنه ښکته یعنی خلق دې ښکته او امام دې پټه په باندې د کوټه په سر بره ولاړي او د دې د جنازې سره سکار دی د دې حدیث نو دا اصل کې د دې په روړ دی چې دا جنازه خو هم امام یې کوي کنه نو دا خو اصل کې د کتاب الصلات مسله ده خو دلته کې د دې لپاره ذکر کړی دی چې څنګه دا کار په غمونځ کې په نورو منځونو کې په سمو منځونو کې ناجایز دی نو دغه شان په جنازه کې هم دی چې د جنازې لپاره د امام د کوټې په سر ولاړي او مقتدیان شاته پټاګه کې ولاړي دا کار غلط دی ها یو کار ٹھیک دی او هغه دا دی چې یو صف دی امام سره ولاړی نو که امام سره یو صف ولاړی او بیا نور خلک شاته ښکته نو خیر ده یا امام ښکته لکه په جمعتونو کې عام طور باندې دغه دي کنه دا څه ته مانه تاخانه نه ګیلری نو شاته ګیلری نو یې خبره خلک ولاړی نو دا جایز ده خیر ده ځکه چې هغه ښکته خو خلک ولاړی کنه خو که داسې چې تش امام خطه ولاړی او مقتدیان ټول په ګیل رہے کی نو بیا نه جایز ده بیا غلط کار ده بس سبحان الله